اول نمبر حدیث د امام ترمذی په ترمذی کې عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کرے دی اگا حدیث سنگ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی اے زما امتیانو طولنا اول تاسو مینا و محبت زما رب سر اوگڑے الہ العالمین سر مینا اوگڑے اولی نبی علیہ السلام فرمائی وجی بیانی چی زکا چی اللہ جل جلالہ پتا سو باندی نعمتو نڈیر دی و ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها اللہ پا قرآن کی فرمائی ما پخپلو بندگانو باندی دمر نعمتو نکڑی کتا سو یا شمار شروع کڑی شمار بیا نکڑی دمر ڈیر دی نو اللہ جل جلالہ زمونگو پتا سو باندی نعمتو نڈیر کڑی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی پولونا اول زیاد محبت رب سرو کڑی جل جلالہ او بیا سے فرمائی چه دو خدای پاک جل جلاله تا محبت نپس زما سره د ټولو نه زیات مینا او محبت وکړي نبی علیہ السلام فرمایي ګوري د خپل ځان سره په مینا او په محبت باندې چې ما سره مینا او محبت وکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په خپل باندې حکم کا او وجم بیانای چه ما سره مینا ولی وکڑی ویچی زکا چی زد اللہ جل جلالو پا حق باندی رسول او نبی ما ما سره مینا وکڑی او بیا فرمائی ویچی دا غینا پس دا طول و نزیات مینا حضور مبارک فرمائی چی دا زما دا وجن ور سره وکڑی او اغا چوک دی نبی علیہ السلام فرمائی در ام لمبر اغا اہل بیت علیہم السلام مبارک طول و نزیات امین ویچ از ما رب سر اوکڑے بیا دا رب دا وجنا طول و نزیات امین رسول اللہ فرمائی ما سر اوکڑے او بیا فرمائی دا از ما دا وجنا طول و نزیات امین از ما اہل بیت علیہ السلام مبارکہ سر اوکڑے او پدی کی نبی علیہ السلام دا نیوی لی چھ اہل بیت ولادت سر اوکڑے یا اہل بیت نسب سر اوکڑے یا اہل بیت سکنا سر حضور مبارک پا ار حدیث کے لفظ دا اہل بیت ذکر کرے دے کہ اگا اہل بیت ولادت دی او کہ اگا اہل بیت سکنا دی او کہ اگا اہل بیت نسب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چھ زما دا وجنا خیر دے چھ زما سر نسبت دے زما بچی دی زما اولاد دے زما خاندان دے زما بی بیانی دی اگی دا وجنا دریم لمبر ٹولو نزیات محبت زما اہل بیت علیہ السلام سر اوکڑے دا دا حضور مبارک دا اہل بیت پا محبت باندی پیغمبر علیہ السلام امت تا پا دغی حدیث کی حکم کڑے دی چی تاسو دریم لمبر باندی اہل بیت علیہ السلام سر مینہ و محبت اوکڑے یو دا حدیث دی